السلام عليكم ګرانو کتونکو لیدونکو خوږو مسافرو دا لوی دا ورکوټ اختر د ټولو کتونکو مبارک شه مې منډی کې ولاړ یم دې وخت کې او لس بجې دي دوه منټه د پاسه د سار او د ورکوټ اختر اوله ورځ ده تاسو ته خویدل غواړم د مې منډی کې چې نن د اختر د ورځې د سار څه پروګرام دی ځکه چې تاسو مسافر به بړه ارمان وي زموږ بازار به څنګه وي اګرانو کتونکو د پاسنته ویډیو کوم د اختر پیل ورځ ده د ورکوټي اختر او بازار د تخیمه اما شومان نه په یو بل ډز کی یلګا وی دی نشته ونه کنه Ma non è che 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 non è che
يا رجال شاشوي ودرجة نهاية الزمان طرف طول قندا والمزوطة وطول مسلمان وطول أخطر مباركة مسافر يا أبا مسافر مسافر ورون تم شيشنا أخطر مننو أخطر مننو خاو سورونا لك شراندي صوب شراندي شيشي تورونا نصوب شراندي تورونا مشاري ما جب سي بلاد تمي زامنو شو بس سورونا ديك شراندي بورونا مشراندي دو ديك شراندي وخندي تشودي يوم فور ده او تو تو روما شري تو لا جامي كدي ها جامي دي ولا كدي او تو لا مي جامي كدي لار لا كدي كتاب لا كدي ما دا دا زباست ورانه ما ما خنا مزيد تو بصوره كول خدا دا كما سل دي كان تو بلار سوم جوي ها درمي درنا مشراندي دوانا مشراندي اغوي لا جامي كدي بلار دري كدي بلار دري لار دی ورونو درنه کولی ورونو ټول یو شې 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 مړ یو خبره کو خويندې څوک شراین دوا غیله چا کړی هغه له موږ لار کړو او اټمانانم کلی کیشته اټمانانم کلی دا یو شې هغه له موږ ور کړی او له خلک ور کړی دوه سره خلک پرې نه ځان خبره کو خپل مطابق رسم ور کړی اټمان ولا ها ها تاس دوړارو شرمه کوم مال خبرې کول کلار څوم جی بیره بیل دوی څودره کشران یو او ما شوم دې کстаў تفصیل او خوندې چودې سلور جامع ولا پلار کړی کتا کړی لار لار دې ولا کړی ها کال کلی کې میتی مال غریبانه تا هغه ویل څو ور کړی په ایمان یې وای دروغ مو وای ور کړی دې کنه شي شي ور کړی سر سایه ور په ور کړی سر سایه دې ور کړی شرم زبس سمو السلام علیکم اختر عبادت روچی درنگی عبادتونه دې مبارک شه په خیر جوړ ژوند دې یالکا دې هم خرا وګرځو السلام علیکم اختر عبادت دې مبارک شه خیر ای جوړي رحمن الله خوشم سره دې دیندار مسلمان سره دې خبرې دې وګ السلام علیکم مختر روجی تراوی باد استاد جی مبارک شمع شفت څنګه یې خیر دې بخ څه ته څنګه یلګه خیر دې ستا خیر روجا کی ولې دوی روجا کی ما غلط الجوري وغه جميل پانس خ جميل پانس وي اوس خو دې مونږ ډیر اند والا اند راغلی کنه زه ګورو اغم چې السلام علیکم څنګه شاله د کوم ځای نه اداره وډی ته کومه خېل ته نه وی کنه کنه د مخ خېل نه حد ته اداره لګاو روجا کی کنه د روجې نه مخ خېل لګاو تاسو ته یو راز دوه دي شو لګاو یو لګاو خا مانه السلام علیکم وراره کوم ځای شفقدر کې کوم ځای لیمزو دا د مونږ دی علاقې ته مخ راتل دا قصابانو زوی کنه بلا دې سولون دی تاراج خراهیما تاراج سانولا مشتاق تکرہ ها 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 او دی اختر کی صرف کڑیا راوڑی اختر کی راشو غریب ہے بس ها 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 دے رہا مانا یا لگا السلام علیکم دیکھو گورا سنگئی جوڑی نیمران چھئی ترز دچا زوی نور الله نور الله زوی موږ نه پلار نو مې ارشاء الله دې مرګ امين ما ته مخ کې نه ولین راځي چې صرف دا نن اختر کې راځي اجي بس دې بازار فوند پاره راځم السلام علیکم شیخ ده کوم نن راځي بخیر علی بیا شیخ څنګه یې ته هم مخ کې نه وې کنه دلته ډیر واقع مته کوم نه ناشوي کوم نه ناشوي او اٹاکی کې نه موږ د دېږي خبره کوو ها یو وخت ورو بل اختر اما نه نه یا لگا دا خو موږ زول غاټو دي هغه ځکه بناستو یا لگا مچې کم ځای
شاري خيلوي نن دي بيلا دا دا قول لك وكذا مخي نو بيلا دي كنا تاس خبر لك جدا لك قول لك كنا تاتو كباب نس او دا خم زور شاكور دي اگرانو کتون کو خوگو مسافرو دانن دا اختر روز مبارک شا عبادتونه د ټولو کتونکو والا مبارک شه او مونږ سم دعاګانې کوی او الله یې تاسو کامیاب کوم مسافر یې خدایم په خپل مقصد پوره همدې خپل وطن ته راول او راتلونکي اختر مو هم دغه قشان ته په خوشحالۍ او په روغ صورت دي ګرانو کتونکو ویډیو په دې دي بندومه زله مومن مې منډی مخکې مومن دی جنسي وزبه تداوی یم مې عبدالجبار.